بسم الله الرحمن الرحيم. تسير مصطلح الحديث سبق نمبر 34 كي مهتا الجهالة بالراوي دا دنان ولا سبق يومو داي چه الجهالة بالراوي چشترش البدعة لسم نمبر دا سوء الحفظ كما سباب دا عيب ولا كانا دا قدح جرح ولا مغاب يعنيجي الجهالة بالراوي دا دی تو عند اسباب نه ختم نمبر سبب دا تعریف لغه مصدر جهل الجهاله صد جهاله ذات جهل يجهل مصدر ده ضد علم دي علم ضد والجهاله بالراوي تعني عدم معرفته دين مرض شد وين في جن روي معلومات سړي ته نه څنګه روي ده استلاحا عدم معرفة عين الراوي أو حاله استلاحا مطلب دي جهالة بالراوي دادا چه دا روي ولا ذاتم معلوم ني حالتي معلوم ني يده سي كدير شكلا چه ذاتي معلوم ني يا حالتي معلوم ني أسبابها دا روينا نخبري دري أسباب كي دلشي چه دا روينا مون نخبرو كانا جاهلو نفوهو دي أغانا نخبرو دي دري وجه كي دلشي أسباب الجهالة بالراوي سلاسة هي أبادادي نمبر 1 كثرة نعوت الراوي دروي په جنګولي متزکه ونه شي چې صفاتونه او نتونې لري څنګه من اسم نامای او کنیتن کنیتونه لري خي زمان اولاد لري او غیر ولقب لقبونه لري او صفاتن صفاتونه لري او حرفتن یا وات حرفیز د کړي کلور کې راځي چې دیپلنګي شي ولا کار کولو کړي شي بلنګي شي ولا کار کولو باندې کولو کنه او نسب نه نسب دی واجنه کله وړی کبیلی ولې غاټی ته منسو شي کله وړی ته کله بیا کې شاخ ته منسو شي کله بدن ته کله فخستا فیشتهر بشیء من حیوشی بن مشهور شي او مشهور سره شي کله ذکر کوي به پته لګی کنه کله کله به مشهور شي سره ذکر شي به پته نه لګی دا سوق شول فیسکرو به غیر مشتهر به کله کله غیر مشهور نامی سره ذکر کې لغرض من الاغراض سم مقصد د پاروی فيظن انه راوي ناخر سړی وی چې لکه دا بل څوک است بل نه ما غا کاس وی فيحصل الجهل بحاله نه حالت نه موږ نه خبر شو بس نمبر 2 چې کله یو روي ډیر نه معلومه کاس وی مجهوله کاس وی دی دا وجه کې دل شي چې قله تو روایت دی روایت ډیر نه وی کنه روایت کم کړي لکه یو عالم ډیر به نه کړي رس لخي مجالس کوي عام ده شي تدرسونه کې مشهوري خلک یو ګره پرانه کاستا ځکه ډېر خلک وته کینی څوګونه شنز کې زنه کس وي بس چې شانه کې یو نیم ځای کې کچې ته وکي بیان مین یا خبره بس خلک چې ته پیژنې ته څوک یې څوک نه یې نشې ته زنه روي څه وي روایت یې ډېر ونه کي یا خو تقوا وغیره هغه دې خپله خبره ده څه واجم کېدلې شي بس بیا مشهور نه شي که نه غیر مشهور پاتې شي فلایکثر الاخذ عنه مثلا چې هغه نه ډېر چا شیان نه وي حاصل کړي بې سبب قلت روایت چې روایت کم کوي فربما لم يروي عنه الا واحد من کله کله سره ته یو کس اله روایت کړي نمبر 3 عدم التصريح باسمه نامای تصرحات سره د تنه کې ذکر دي نه سړی به مجهول پاتې کیږي لاجل الاختصار لانوال د پاره ونخوي یا بل سوج د پاره ويسم مراوي غير المصرح باسمه المبهم شیروی به دی ولا کوم نماز ذکر کې غیر مصرح مبهم غوندې چې لږ ځل مثالونه خیرا کې پوښو کوي هم سیره مثالونه مثال او کثرت نعوت الراوی لکه د روي صفاتونه ډيري لکه ګوري محمد بن صائب بن بشر القلبي يا القلبي نسب او بعض مل جد زنې نکته منسو کې د شي دی محمد بن بشر وسمه بعض زنوتی چې نه ادم محمد بن صائب نه ده بلکې حماد بن صائب وکنه بعضون بعضو ته کنیت خلی ابو نظر وکنه بعضون بعضو ته ابو سعید نه کېدی شي څو هغه زمانو غیرې بیا سې تشلکه وي وکنه بعضون زنو ته ابا هشام فسار زنو زنه سړی به داسې چې هغه به دا ګمان شي نو جماعتون ته خلک هغه څو کسان دي کسان چېرته دي وهو واحد دا یو کې یو کس ته خو صرف نامي ډېرې دي خلکو ته پته نه لګي لکه دې چې یو سړی د نامه یې عبدالله ده خالو ته مستري نه یي څوک ته چینې څوک ته یې میچی نه یې میچی کارا کوي څوک ته ډرور نه یې شان چلې اند شه ته ځنه خالو ته چینې یې نورې څونه می وته خالي دا ویلې کورونه ډیر کې نه می خالو ته ډیر کې دوالي ځنه کاز بریون شل کله خبرې نن مستری دی او د مستری څوک شولې لري بلرینه د تیاری عبد الله نه ها
نو څوک ورته ځي کې وګوره د شیطانامي ډېرې شي وسړي بیا پاته نه لګېږي. مثال قلة الرواية الراوي لكاري روايتي كم شي مثال قلة رواية الراوي لكاري روايت كم مثلا عند شي تو قلة من روا عنه يشاتي نار روايت كري اغا كسانم كم مي كنا يا خدي روايتون كم كري يا دا چاونا حسيل كري اغا كامي كام كسون نو سشهرت وشي لكا مثلا نقولي ابو العشراء الدارمي من التابين دا تابعي سره دي لم يروي عنه غير حماد بن سلامة حماد سنس يبل شادي نار روايت ندا كرا. مثال عدم التصريح باسمه نماين جوادا قول الرأي لك رويتشوي أخبرني فلان المدى بلنجي خلو سوچو دبراناي او شيخ ما تيو شيخ صاحب دا خبر کرده و سوچو شيخ صاحب او رج ما تيو سڑي يلي دي کانا دا سڑای سوچو طول دنیا سڑای سڑای دا و نخوا زالي کانا سنور لدي خبری کی درشي. تعریف المجهول دي مجهول تعریف تا چوا کرتا ايش تعریف دي مجهول دادا هو من لم تعرف عينه او صفته ذات ملومنيه ذات ملومه حالات صفات ملومني. ومعنى ذلك معنى دي دا جوري ان الراوي الذي لم تعرف ذاته وشخصيته شي كسنا مثلا ذاته وشخصيته ندى ملوم او عرفت شخصيته شخصيتي ملومي ولكن لم يعرف عن صفته شيء من حالات ملوم تكتب في جنوب لا نايدا بلا كي زي ولا دا خنور حالات سنگ دي عدل زبط خافي زي سنگ دا علمي مشغلات سنگ دا او روایت څنګه کې درس او تدریس څنګه د غرد شین خنی ملو کنه ای لم يعرف ان عدالته هي عدالت و غیره من التقوا کې څنګه د وزبت هي شی او زبط حافظه ذهانت قابلیت او پیقت نه ملو نو به دي کې شش مجهول و غرزی ذات خې ملو شي خو صفت ملو نشي. انواع المجهول مجهول ولا قسم نشتا يمكن ان يقال ممكن ان تدسي هو ان انواع المجهول ثلاثه مجهول دري قسم ندي وهي غدالي مجهول العين عين او ذات مجهول تعريف هو من ذكر اسمه هنا ما هي معلوم ولكن لم يروي عنه الا راوي واحد يروي تن روي كدي بس ده شيء مجهول العين سري رواية صح حكم دي حكم روايتي عدم القبول الا اذا وثق ده دي ولا رواية بنشي قبل الترسو بر التوثيق ونشي سو بر ده دي ولا مضبوطي مختجي تشخيص غير معلومات او خو د دین مو چې سکون ته ونه رسیږو چې زرمې کوم شش اعتبار وکړي اعتماد وکړي هله و شکېږي قبلي یعنی مجتهدین او علما محدثین چې کله د شی ته وکړي توثیق وغیرې وکړي هله به قبلولی شي. او د تیرې د توثیق وي څنګه کې کیف یوثق یا یوثق باحد امرین دو شیانو کې یو وکړل شي بس دا بیا توثیق شو. نمبر یک اما یوثقه غیر من روا عنه چې چا تینا روایت کړه دا هغه خودی توثیق ما کوي هغه خاصی توثیقونه کوي چې چا تینا روایت نه دا کړه غیر کسانی شي کی توثیقی وکی چې دا مضبوط تاسو وغیرہ معلومات ته. نمبر دو و اما ای وثقه من روا عنه بشرط یکون من اهل الجرح والتعدیل یا دا کم سړی چې د دې توثیق کوي د کی شرط دا ده چې په خپل باندې دا امام د زمانی اهل جرح او تعدیل وی یعنی امام مجتهد وی د دې شي چې لري صلاحیت لري عام کس نه وي. همغه چې هل حدیث اسم خاص دی ته بل څه نامه ورکولی شي لیس لی حدیث اسم خاص بل څه خاص نه مني شو انما حدیث من نوع ضعیف دا په ضعیف کې یو نوع شوله یو قسم خوښ چې مجهول العين وي. نمبر دو مجهول الحال مجهول الحال څه معنی ده وایي سم المستور دي ته مستور یلی شي حالت پاتې نشي ته څنګه کښولی نو رښتیا ته معلومه خو نه پیژنګولی کیږي خدا نه د معلومه دي زبط څنګه د عدالت وغیره څنګه د خدای ته معلومه دي ته چینل شي مجهول الحال مستور وي بس پته نه لګیږي نه نیک پته لګیږي نه بد. تعریف هو من روا عنه اسنان فاکثر دا کس نه شي چې دوه یا دونه زیاته کسانو روایتونه کړي خو لم یوثق یا لم یوثق توثیقی نه شو هغه توثیقی نه کړه. حکم روایتي الرد علی الصحیح الذي قاله الجمهور جمهور حضرت کوم خبره کړ د دی ولا روایت هم رد کولای شي هل حدیث اسم خاص دي څه خاص نه ماشته چې نه ليس له حدیث اسم خاص انما حدیث من نوع الضعيف. نمبر 3 د مجهول یو قسم د المبهم مبهم روي چې ابهام ورکی امبيګيټي ورکی وي او يمكن ان يعد ان عد المبهم من الواعي المجهول دا په مجهول کې موږ شمارلې شو. وان كان علماء الحديث قد اطلقوا عليه اسما خاصا اگر چې علماء دي ته خاص نو میخري لكن حقيقته تشبه حقيقه المجهول خودي ته وګوري مجهول ته وګوري او شاند حقیقت لري بس دا مجهول وشمره. تعريفهم مبهم اغروي تل شي چې من لم يصرح باسمي في الحديث
چې د دې ولا نامه نه وي جواته شي، بس شیخ نه رغلی دی، فلکی نه رغلی دی، عالم نه رغلی، محدث نه پته نشته څوک ده. حکم روایت یې د داسې سړي روایت کولی څه حکم وي؟ عدم القبول په دې ولا روایت بوره نه شي قبولولی، حتی یصرح الراوی عنه باسمه، چې روي یې موږ له نوم وښایي او یعرف اسمه بوروده من طریق آخر، یا په بل سند کې د دې ولا نامه رغلی شي، هغه ځای نه وپېژندلی شي، محرم مصرحا فيه باسمه، چې هلته نامه سره خسره ذکر شوی وي. وسبب رد روایته د داسې سړي د روایت رد کول سبب او وجه دا ده چې جهالة عینه د شخصیت عین منشی مجهول وي، لأن من أبهم اسمه جزانا ما نشي ملوما نجهدت عين وخو ذاتا نملميجي وجهدت عدالته من باب أولى، عدالت خو بطريقة أولى بي نملميجي، فلا تقبل روايته زكا روايته نشي قبل أولى. خامخت دتي لو أبهم باللفظ التعديل فهل تقبل روايته كشري؟ يو سرى دا چان روايت كي چري ما تسيك سوري دا خبر خيالي دا او تعدیل ولا لفظ ولا ذکر کی عدل ولا خاغا په مبهمه طریقې سره آیا د سې سړي روایت قبلي کی کنه قبلي کی د دې شی لو ابهمه بلفظ التعدیل فهل تقبل روایت ام لا، وذلک مثل یقول الراوی عنه لك روي چی شي اخبرني الثقه ما تدر متمسلي خبر خیری دا، والجواب د دې خبر جواد چې نو لا تقبل روایت ايضا على الصح سيق والمطابق د دې سړي روایت هم نشي قبولولی، ولی لانه کدی کو نسې کدن عنده کې د شي تا په نسب سې کوي او غیر ثقه عند غیر د بل چا په نسب خو بنې سې کا خو خشته لري چې ډیرو کسانو په نسب سې کوي او معلوم می. هل حدیث اسم خاص نه د دې سړي حدیث خاص نوم شته که بس اسي امنه مول خستلې شي؟ نعم، له حدیث اسم خاص خاص نمشته هغه تیر شي المبهم، والحديث المبهم هو الحديث الذي ذا حديثي فيه راو يروي كركي لم يصرح باسمه نما ينوي جوادا. قال البيقوني رحمه الله في منظومته ومنظومي كيرش مبهم تشتل شي ومبهم ما فيه راو لم يسم، مبهم اختل شي شري بكيني ذكر شوا. اشهر المصنفات في اسباب الجهاله ده مجهول رواه متعلق او ده اسباب متعلق شي كم اكثر مشهور تصنيفات غدا غدي لكايك نمبر ده كثره نعوت الراوي دا چالی کلی دی سنن فیه الخطیب کتاب موسیح اوهام الجمع والتفریق، دا دی کسرت نعوت الروی باری کلی کلش دا موسیح اوهام الجمع والتفریق. قلت روایت الروی متعلق شیو کتاب دا غدا سنن فیه کتب سمیت تی متعلق کتابون دی اغنون دای خشاوی دی کتب الوحدان، معنی شده ای الکتب المشتملت علام لم یروی عنه الا واحدون، دا و کسانو کتابونه چې یو سړی تینا صرف روایت کړي و من هذه الكتب الوحدان للامام مسلم، امام مسلم صاحب هم یو کتاب لیکلی دی وحدان، وحدان د واحد جمع ده. نمبر تین چې عدم التصریح به اسم الرای چې د روي نوم پکې صراحت سره نه وي، د شی ته فن متعلق هم کتابونه شته و سنی به فيه کتب المبهمات، داسې کتابونه ته مبهمات نیل شي، مثلو کتاب لکه یو کتاب د الاسماء المبهمه في الانباء المحكمه للخطيب البغدادي رحمه الله، عنده شي تي كتاب دي المستفاد من مبهمات المتن والاسناد، المستفاد من مبهمات المتن والاسناد لولي الدين العراقي رحمه الله، ده دي صاحب ولدي. يو سبب بيان کو اتم نمبر چیز روي کی جهالت ور کی جهالت نہ مراد غول جهالت نه چدا جاهل کرس دیر بل شان دیر بدامل دا غرا غزان ته خبر ده، ده جان ته خبر ده. انم نمبر موږ سره یو بل سبب د سیاغه په واجب نه دی روي ولا روایت نشي قبل ولا غ تل شي البدعه بدعت ورکی بدعت معنا ان د سي طریقا شي د عادل اربعانه ائمه محدثين اولیاء قياس بیا قرون ثلاثه کې پیغمبر نه هم د شي قرون ثلاثه کې نه واضح شوی کتاب او د سنت نه هیڅ کله د دې دلیل نه وي د شي خبره ته بدعت نه ال شي. تعریفها لغه هي مصدر من بدع يبدع بدعه، بدعت تشتل شي بمعنى انشا اي شي پیدا کول رزان نر جوړول ک ابتدا کما فی القاموس لک ثانی قاموس و ڈکشنری کی دی معنا دا، اصطلاحا د دی معنا دا دا الحدث فی الدین بعد الاکمال، دین خو پر شوا دا بیا پکې نو شاعر او وسی، او مستحدث بعد النبی صلی الله علیه وسلم من الاهواء والاعمال، اذا پیغمبر نه بعد صحابه و نه بعد سی اعمال رجل کړي شي د زانه طرفا یا د خواهش مطابق سه اعمالی چې هغه د دین سره جوړ نه خوري اصلي له ځانه خبرې وي د شي خبرې د بشي نه لې شي بدعت نه لې شي. انواعها
بدعت دوا قسمونه دي، البدعه نوعان، یو تیر شي بدعت مکفره، هغه بدعت چې سړی سره کفر کیږي، کفر درجه ته رسي، او بل د بدعت مفسقه، هغه په وجه باندې سړی فسق درجه ته رسيږي. بدعت مکفره چې تیر شي اي يكفر صاحبها بسببها، هغه په وجه باندې سړی کفريږي، تکفير حکم پی لګي. څوک یې کفروي نه، صرف خواهي چې دا کس کافر شوی دی. مثلا یو سړی داسې عقیده یې ولره لکه یاد کې د مستلزم الکفر، لکه داسې عقیده وسطي چې کفر ترې نه لازمیږي، چې وایي عیسی علیه السلام اوس نشته، یا بیا راکوزیږي نه، پیغمبر علیه السلام نه بعد بل نبی راځي. دا عقیده شه، دا عقیده بدعیه ده، عقیده مستحدثه ده. والمعتمد د دې مطابق معتمد او غوره ټیک ټاک خبره ده، ان الذي ترد روايته من انكر امرا متواترا من الشرع معلوم من الدين بالضروره او من اعتقد عكسه. اغا کس روایت به مردود وی، من انکر امرا متواترا من الشرع، شریعت لی متواتر شی وی دای نه منی، یره د نشته شریعت کی د دین خبر نه، د انکار ته نو کو دا کفر شو، دا یو بدعت شو کنه. میراث شتا دی چې نه الور ته میراث نه میلوي، میراث تا نه میراث خبرې کوم، زینه راغله بشه چې مال قبضه کو د ماغه نشه ته خبرې کی پوری کی شه زړه شو د ماغه شو. تین طلاق نشته، دا خبره دومره مضبوطه ده، څنګه نشته تین طلاق؟ همدا شي ته پلانکای شي نشته، ډینګای شي نشته. یاري پیغمبر علیه الصلات والسلام نه بعد علی رضی الله عنه ډیر افضل و. یاري نعوذ بالله، خدای دې ومه کې پلانای صحابي داسې و، مثلا ابوبکر صاحب صحابي نه و، استغفر الله داسې چا ووي نعوذ بالله. یا عایشه بیبي نه وه پاک، دا مانه داسې خبره وکړي، دا خو متواتره خبره ده، دې سره سړی کفر ته رسیږي. معلوم من الدین دا خدا بدیهی خبر ده، ضروری خبر ده، واضح ده، اجل ده، اجلا ده، خواضح خبر ده، بی ضرورتی من بالبداهتی. یا یو شای حرام قطعی ده، ده نمانیشی ده حرام ده، حلال ده، زنه ده، حلال شای ده، نیگه اسه پروانی شده خمون شکو خپل خجتون پرکو، خپل خواهش منتخده را کردی پرکوال ضروری دی، نکاح ضرورت نیشته. مثلا یو سره وی او منی اعتقاد عکس وی دی الٹا لکو کی منا حرام شایوی هغه ته حلال نه وي، یو شی حلال وي حرام وي وګرځي، یا متواتر شایوی هغه شی کی نه یې مني، یا یو متواتر شی نه د ځانه نه فرض کوي. نمبر دو، بدعت مفسقه، هغه عقیده هغه بدعت ولاکار چې سړی په فاسق درجه ته ورسیږي، کافر به نه شي. ای یفسق صاحبها بسبب، هغه په وجه سړی فاسق شي، زوال و مزویل شي. وهم لا تقتضي بدعت والتكفير اصلا، چې د بدعت نه کفر نه کیږي، ځکه چې بدعت د تقاضا نه وي، خو نور ترنه فاسق فاجر ګرځي. حکم روایت المبتدی، د بدعتي سړي د روایت څه حکم دی؟ ان کانت بدعته مکفره، که داسې بدعتي کولی شي کفر ولو، ترد روایت بیا سره قبلولی نه شي. و ان کانت بدعته مفسقه، که بدعتي د فسق ولا کولو، فالصحیح الذي عليه الجمهور، جمهور صحیح کول مطابق خبره دا ده چې نه روایت تقبل بشرطین، دې ولا روایت په دوو شرطونو قبلو. نمبر یک دا چې الله یکون داعیه الی بدعته، خپل مذهب ته خپل بدعت ته بدعوت نه ورکي. کدا یو داسې کسو چې حدیثونه په خپل بدعتو پټ کوي، خپل مذهب ته ترویج ورکي، خپل مذهب شي کوي کومک کوي، و دې روایت نه قبلیږي. نمبر دو دا چې و الله یروی ما یروج بدعته، داسې شابه نه روایت کوي، داسې شیانو ته به نه اړم کوي چې خپل بدعت ته پی کومک رسي، ترویج کوي. خامخ دې د بدعتي حدیث نامه شته چې دې نمونه ما ورکو. هل حدیث المبتدی اسم خاص؟ ليس لحدیث المبتدی اسم خاص به، څه خاص نه مینشته، وانما حدیث من غیر مردود، بس دا یو مردود کې سمې کما عرفت، لکه څنګه ته اوس معلومه شو. ولیقبل الا بشروط التي ذکرت آنفا، فهو شرطون سره قبلیږي چې اوس دلته ذکر شول. دوا سبب نور ذکر کو، انش لسم نمبر سبب دا چې دا چا ولا روایت کې عیب رسیرت کیږي، هغه وجه دی چې سوء الحفظ، حافظه بیکار وي، خراب وي. لکه یو سړی د مخکې ښه ټیک ټاک سړی ورسته دماغو کې څه خرابی راغله، لکه ډېر داسې خلکو تاسو لیدلي یاداشتې بیخي کار پرېږدي، میموري خراب شي، لکه مریکارډ خراب شي، نیم غږیږي نیم نه غږیږي، کله یو شان یې کله صحیح کیفیت کوالټي درته نه ښایي. تعریف سیء الحفظ، سیء الحفظ و تیرې شي، دا هغه چا تیر شي، هو من لم یرجح جانب اصابته علی جانب خطئه، چې دا اصابت ولا کوم جانب د په خطا جانب بنی غالب نه وي. معنی غلطیانې تینه ډېرې کیږي، سیده خبرې تینه کمې کیږي. که ډېرې غلطیانې نه کېدلې دلی بیا خو خیر ده، معاف ده، خو که ډېرې غلطیانې شوې، صحیح خبرې کمې شوې، بیا خو صحیح نه شوه که نه.
لکه هر شي کې غلطه کې هر شي کې هیرت نه کیږي هر شي کې غلط الفاظ خای چې غلطیان یې وګوري بل طرف ته صحیح شیان وګوري چې دوه له تلې کې وتلی غلطیان ډېریږي تنه انواعه سیء الحفظ نوعان دي دوه قسمونه دي وهما اول نمبر دی اما ان ينشا سوء الحفظ معه من اول حياته یا خو دې د حافظه خراب اول ژوند نه تر وړوکتوب رسېنه وی لازم فی جمیع حالات ټول حالاتو کې وزد شي د ځوانۍ کې هم د شي ته وړوکتوب کې نشي ته وړوکتوب کې نشي ته مخکې چې پوه نه و علم وغیره نه و کړی د شان دی اوس هم د شان دی وی سم خبر الشاذ علی رأی بعضی اهل الحدیث زن علما کسان داسې حدیث ته شاذ نه یی نمبر دوی مکونه سوء الحفظ طارئا علیه چې مخکې د دې حافظه ټیک ټاک وه اوس خرابه شو ولې خدای کرونه دي بس دنیا ده سوی حافظه ورباندې راغلله ورباندې تری شو دا شی ورته عارض شولو څنګه یې مریکي بریهي لکه بوډا شو ډېر عمر د وجې نه او لې زهابي بس ورې سترګو کار کړی د علماکې شان کتلو سو ته څه پته لګېږي هومره او له احتراق کتبی کتبونه کتابونه اسول مخکې لیکلي اوس به د څه شي نه تاته وینې په ذهن او په یاده خو نه کیږي فهذا يسمى المختلط يا المختلط دير شي مختلط يعني قد ورد شو حكم روايتي اما لولو هم النشا على سوء الحفظ فروايت مردود اما كس شي ولا نخفيزه خراوي اخر روايت مردود دي نمبر دو مساني اي المختلط فالحكم في روايتي التفصيل الاتي كچري به مختلط سراوي حديث مختلط شي د دي روايت كي تفصيل شتا نمبر 1 فما حدث به قبل الاختلاط وتميز ذلك کوم حدیثونه دی د حافظه خرابیدونه مخکې چاته چې بیان کړی دی کنه او پته متشته چې دا د دوه حدیثونه او اوس دادی او تمیز کړی په کې فهم مقبول دا حدیثونه به قبل اول شی مخکینی او ما حدث به بعد الاختلاط فمردود او کوم حدیثونه دی د حافظه بیګاړ نه بعد بیان کړی وي اب مردود وي وما لم يتميز انه حدث به قبل الاختلاط او بعد کبدس حدیثونه چې دا پته ونه لګی دی یاري چې دا حدیثونه دی بین کړی دی سوی حفظینه مخ کی ک سوی حفظینه ورستا توقف فيه حتى يتميز دي کی به مون توقف کوره بس نه یی څو پرې چې دی ولا حالت معلوم نشي هم خطه الخبر یو تقسیماتو سید لنقشې کی خای لکه مو سره مثلا یو حدیث ته مقبول بل تل شي مردود د مردود بیا په دوا قسمه ده به سبب سقط من السند سند کی سقط شي او به سبب طعن فی الراوی یاري کی طعن شوی بچې د سند نه سکتو شي دا په دوه قسمه ظاهر چې په ظاهره باندې تنه غرزیدلې خفي په خفي سره ظاهر به په څلور قسمه ده معلق شي بل ته مرسل شي بل ته موزل شي بل ته منقطی شي خفي په درې قسمه ده مدلس مرسل خفي دا مفهوم بیان کړی وو